خیبر پختونخوا د پېښور ظریف پختون د بایوټیکنالوژي او جنیټک انجینیرنګ انسټیټیوټ داوا کړې ده چې دوی د شړشمو په وطني تخم کې نور داسې اجزا شامل کړي دي چې نه یوازې پیداوار یې د هایبرید سره سم دی بلکې د انساني صحت دپاره هم ښه دی. د بایوټیکنالوژي او جنیټک انجینیرنګ انسټیټیوټ ډایرکټر ډاکټر اقبال منیر ډیون نیوز ته وویل چې د دوی د ډیپارټمنټ لخوا د ایجاد شوې تخم د جاج اخیستو لپاره حکومتي کمیټي راغلې ده او دا ګوري چې آیا د دغه تخم په څېړنه کې شوې داوې د تجربې وروستو سمې دي او که نه. دا ویرایټي چې کومه ده اوس په دې کې یو دوه کمپاؤنډ دي په خاص کر شړشمو کې، هغه ایروسک ایسیډ گلوکوسینیلیټ سی چې هغه د هیلت لپاره د انیمل لپاره ځناور لپاره او د انسانانو لپاره نقصان دي. نو دې ویرایټي کې یو خو هغه کمپاؤنډ مونږ کم پړی دي. دویمه خبره ده چې دې کم چې پیداوار دی، پیداواری صلاحیت هم ډیر زیات دی او په دې کې د بیمارو او د انسیکټ پیسټ دغه خلاف مدافعت هم ډیر سیوا دی. ډاکټر ګلزار چې د ثوابې د سیړنیز ادارې ډایرکټر او معاینې د ډلې مشر دی، دا وخت په پټی کې د شړشم د تخم نه پیدا شوی فصل جاج اخلي چې آیا د دغه فصل تخم د بیمارو په ضد څومره توان لري. ډاکټر ګلزار زیاتوي موږ د دې نوې پروپوز ورایټای د سپاٹ ایگزامینیشن د پاره راغلی. کلم چې یو نوی ویرایټی منظوریږي نو هغه د پاره حکومت یو کمیټي جوړی چې هغه آن سپاٹ وګوري چې آیا کم دا پروپوز ویرایټی ده دا د منظورېدو قابل ده او که نه ده، او چې کم دی په کتاب کې لیکلي دي چې دې کې دا د خاصیتونه دي یا د دې کم سټرکچر دی هغه بداسي چې دا واقعي هغه سیدا او کنه دي. سیډون کې وایي کچرې د کمیټه د جاج د رپورت وروسته حکومت د دغه تهم منځوري ورکړه نو د دغه کربا ټولي صوبې ته غزول کیږي. د پښتونخوا د توسیع زراعت د تخمونو د سانګ ډایرکټر عبدالقیوم هم د غلطه راغلي دي، وایي چې د زیات پیداوار په غرض هایبرید تخمونه کرل کیږي او که د کمیټه د سپارښتنو وروسته حکومت د شړشمو د نوي تخم منځوري ورکړه نو دغه به کروندګرو ته په ارزانه بیا ورکوي چې بچت هم دی او ورسره د بهر هیوادونو په تخمونو به انحصار هم کم شي. دته ایڈوانس کې مده وی کخېری کو دا اپروش وا د دې ټول تخم چې دی ان شاء الله دا به اګریکلچر ایکستنشن ډیپارټمنټلی او زمونږ د صوبې هر ضلع کې هر ډیسټریک کې به ان شاء الله دا مونږ ملټی پلی کوو، ځکه چې اوسه پورې مونږ د سمرا هایبرید یا کینولا سیډ دا مونږ امپورټ کوو زمونږ په ملک کې نشته. نو د اګریکلچر نو سره دا یو ډیر ښه افورټ دی چې ان شاء الله دا به مونږ زمیدارو ته رسو او ان شاء الله د سر به نه سره پیداوار زیات شي بلکې د زمیدارو حالت به ډیر ښه شي. په وفاقي کچا د تخمونو د سند ورکونکو اداره یا فیڈرل سیڈ سرٹیفیکیشن ڈپارٹمنٹ ڈائریکٹر عنایت اللہ د زری پوختون د دغه سیړنې ستاینه کوي او وایي چې دوی د تخم معاینه وکړه او امکان دی چې حکومت د تخم لا د کار د پاره اجازه ورکړي. ټول ډپارټمنټ نه کسان راغلي دي، ریپرزنټیټیوز د هغوی راغلي دي او مقصد به هم دغه دی چې شاته زمونږ کومه ویرایټي ولاړه ده د براسیکا، دا ماشاءالله په خپل خاصیت باندې یو منفرد ویرایټي ده او ان شاء الله په روان کونسل میټینګ کې باندې ته پرول ملو شي او دا به یو باقاعده ویرایټي شي. که د کمیټې غړي وایي چې کله هم د یوې سیډنیز ادارې لخوا تخم جوړ شي نو د هغې د پاره حکومت یو 15 کسیزه کمیټي جوړه کړي چې پکې د زراعتو او د صحت محکمې سیړنکار هم شامل وي او هغوی د تخم په سیړنه کې د شو داو جاج اخلي چې آیا دغه خاصیتونه په تخم کې موجود دي او کنه، بیا وروسته حکومت د هغوی د سپارښتنو په رڼا کې د تخم منظوری ورکوي. ملک خاص وائس آف امریکہ ڈی ون نیوز پیخبر.